Bismillahirrahmanirrahim. The Nenna Urazi Khususi program, the Corona, Awariki, Staso Host Abdul Khan, the Kulamil Mano, Haji Yale Chassi, as a part of Mordesia, Mother of Polish to do Karaoke. The Nenni program, Awariki Munga, Sadasa Kabarakochi, Podunyaki, Chikama, Wabara, Valida, Kamda, Marazra, Gachivi, Chidara Marazra, Mahirin, which the Chenana. دغه مرض ور شوی دی د چینا یو شوبه ده په هغې کې د هغې نه دا مرض ټولې دنیا ته ور شوی دی اوس په موجوده وخت کې د عالمي نړۍ داسې ملکونه نشته چې په هغې کې د دې مرض کې مبتلا خلک نه وي دا مرض څه شی دی دا مرض د کم ځای نه پور شوی دی دا د چینا نه پور شوی دی د دې مرض علامات څه وي په دې مرض کې موږ ته څه کول پکار دي اسلامي نظریات سره په موجوده وخت کې کار کول پکار دي او زمونږ په دې وخت کې څه ذمهوارې دي زمونږ په علماو باندې څه ذمهوارې دي زمونږ په بزنسمنانو باندې څه ذمهوارې دي نننی پروګرام سره موږ چې مچ څنګه ذکر وکړو ما سره د تور خبرې یو ښه کاروباري شخصیت حاجي ولید صاحب موجود دی او ما سره کاري صاحب هم موجود دی نو موږ به دواړو سره خبرې اترې کوو په دې وخت باندې چې دا مرض چې په زمونږ په ملک کې راغلی دی زمونږ په صوبه کې راغلی دی د حکومت سره مونږه توقعات دي زمونږ د حکومت سره دې ټیم کم مرسته وکړو چې دا کم موزي مرض دی د دې موزي مرض د شر مونږه خلاص شو مونږه پیله راځو په درو میلمه حاجي ولی خان ته حاجي ولی خان مونږه دا دغه کوو چې حاجي صاحب تاسو څنګه په خپل پروګرام کې پخیر علی وایي نو حاجي صاحب موجوده وخت کې شرکم دا بحران راغلی دی کم دا یو قدرتي آفت راغلی دی مونږ د قدرت په امتحان کې یو نو په کاروبار باندې څه اثر پرېوتی دی دې کاروبار باندې زیات خراب دی خو خیر کاروبار خراب دی خو د خلکو او د پاکستان دی که نه دې لپاره مونږ هر څه کوو دې لپاره دې ټولو کاروباریانو ته دغه دی چې دا دې بند کړي کاروبار خپل او حکومت سره دفاع وکړي حکومت خو خپل لړه نه لګیا دی خپل ډېر منډه کړل وایي مونږ ته هم دا پکار دي چې مونږ بالکل سمجھ چاہیے جیسے ویل چھ دا حکومتی کمی چار چھ کمی دی دا عوام دا پر دی بالکل دا عوام دی حفاظت دا پر دی نو کاروباری شخصیت تم دا دی یوزی موری پی جوڑی گی چھ پل وار وار کاروبارو نے چونکہ چھ کما پر زمون دا ملک قائم بھی کما پر زمون دا زندگی بھی نو کاروبار با مونگا ہم کو او دیر مخ کے با مونگا ہم جو او کا چر تاکی زمون دا ملک نبی زمون دا آبادی نبی دا انسانیت نبی نو کاروبار باید دوگا با کاروبار کم دے کو نو اجی سے چی پا دی وقت کے دا کم وارا وارا تکلیفون ہے دی تاسو تا نو کدا تکلیفون تاسو لگو بین کی چی مثال پتو نو تاسو لگا کاروبار نو مبند شو مختلف خلق بیروزگار شو تکلیفون ہو مونگ تدی دا کم مونگ کاروبار کو مونگ سر اٹیگی گی مونگ پتے کی بگی گی دا کلا کاروباری ان کاروبار کو او اس پا دیر حالاتو کہ وہ کاروبار نشم کولا چی کاروبار کو ما نو دے فاق مل دے مسلمانی دا مونگ وائیو چی اس کم کاروبار مونگ شروع کرے دے لکا دا مونگ بیر پر بند کو چی دا کاروبار دنگا بند شی نو مونگ با دے مرض نبت شو حالات دا سوئی لگیا دی چی اس رست وزا خلق دے کرونا سارا دیا دی تا قانون اٹک دی چی کم دی تزو مال تاو چی دا غشای دے چی کم فضوان تاوی دا غشای دے نمونگ اپل طول کاروبار دے وقتی بند کرے دے بالکل څنګه چې حاجي صاحب ویل چې موږ خپل څومره کاروبارونه دي هغه په وقتي طور باندې چې څومره کېدی شي موږ هغه محدود کړي دي او حکومت سره موږ مکمل تعاون کوو موږ سره چې کاري صاحب ناستې کاري صاحب خلک عموما یو دغه کوي وي چې دا کم چې مري وچې مړ کېږي وایي د مرګ یو ورځ مقرره ده کنه د ورځې د مرګ یو ورځ مقرره ده ولې بیا موږ احتیاط وکړو ولې بیا موږ هسې داسې کار وکړو نو اسلامي نقطه نظر سره چې دا کومه امتحان د الله تعالی له طرفه په موږ باندې راغلی دی نو څه وایي چې موږ ته داسې څه کم عمل کول پکار دي څه توبه ویستل پکار دي څه پاس دې لپاره مونځ دی څه عمل دی چې موږ چې دا کم امتحان د الله تعالی له طرفه راغلی دی خاص کر په مسلمانانو باندې به پر عالمي نړۍ باندې چې دې نه موږ خلاصې بسم الله الرحمن الرحیم دي تاسو ډېر ښه تپوسو کړي اصل کې چې تاسو دو تپوسونو په یوم دا کو چې خلک وایي چې یاره بس دا په پېښور کې خصوصا چې ماستې اچولي نو هر سړی وایي چې یاره ایمان دې کمزوری دی نو یو طرف ته چې بعضې خلک داسې دي چې هغه سره اسباب نه مني بل طرف ته خلک داسې چې توکل نه مني نو اوس چې اصل کې د توکل معنی دا ده اسباب خیر کا مهیا ہونا یعنی د ښه اسباب اختیارول د هغې نه پس په الله باندې توکل کول
یوزل جی زبدا دا حدیث پرانا کی مثال ورکما دا رسول اللہ مبارک محفل تا یو صحابی را لے جی اگر سر سوار لے ہوں گا آج کل را لے رسول اللہ مبارک ورتے چھ پس باندر لے جی ماسر استے یا اوپ دے مثلا رسول اللہ مبارک ورتے چھے راہ دے اتر لو کنا نو صحابی ورتے ہوئے چھنا ما پالا باندھو سپار لے رسول اللہ مبارک ورتے چھنا اولے اتر بیا پالا باندھے بارو سو کا نو اصل کے دل تا توکل مانا باندھے خلق کوئی نہیں خدا بالکل دا توکل خلاف نہ لے اسباب کو من اختیار ہو اسباب پر راہ کے چکم دے من بدلی وبا نہ جان کلا سو او دا وبا چکم دا اللہ رب العزت طرف نے امتحان دے او اللہ رب العزت قران کی وئی وما کان اللہ لیعذبہم وانت فیہم اب پر وہ پتہ سو باندے عذاب نہ راجی تا سوچ رسول اللہ مبارک پتہ سو کی موجودی نو چون کہ اس کو رسول اللہ مبارک موجود نہ دینو بیا بل طرف اللہ پاک وما کان اللہ معذبہم وهم یستغفرون الگ مذاب نہ راجی چتا سو استغفار کرے نو چونکہ دا عذاب دا دا اللہ رب العزت طرف پا مسلمانان باندے ازمائش دے او پا کفار باندے عذاب دے نو من مسلمانان چونکہ نن سبا دا میسج ورکول پکار دی خلقو تا چونکہ دا یرا ندا فرور پکار حدیث مبارک کی رازی بشیرو ولا تو نفیرو خوش خبریں پہلو کے نفرت ما پہلاوئے نو سوشل میڈیا باندے ہم زما دی خلقو تا دا درخواست دے چی بھئی دیرا یرا ما پراوئے کسو گمریو کنمرینو در یرے دلاسے پا مڑشی اپن مورال مڑون کوے مورال ہائی ساتے اللہ رب العزت بانے اعتماد ساتے او بلدا خبر بالکل غلط ہے جی بیدا مر کو یو رز راتون کے جو بعد مر نقل دے دی دا بالکل غلط خبر ہے رسول اللہ مبارک چ کندے دا او بہت موقع کی دس دس ریا چ دس غاریا چ والی نو غری دم دے پیغمبر نہ جات مضبوطی مان دی چ بہت کی جی ابھی دس غاری استعمال کرے او دا خدا بے خندق کو موقع بان یا گئی ہیلمٹ شان سٹوپیا چ والی وا کہ بھائی دا کفار دا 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 غنا مزا محفوظ شما دا بالکل دا توکل خلاف نہ نماز کا چول لاس بھی نزل احتیاط کا ور نہ کائش امن دا خلق یو طرف لذی یو سوال دی اکثر نو تاسو سگنی چی موجوده وخت کې موږ کم دی کا بزنس مینان دی موږ سره کاروبار خلق دی موږ سره چې دی د پاره څه د سی خاص میسج لکه موږ سره دی چې موږ ته کې ناس ته د سی بیر کارو باندې موږ په شیشه باندې موږ ګوري نو دا وی د پاره د سی میسج صدقه او وین چې هغه ته شو چې مثال په تور باندې موږ ته څه د اسلامي نقطه نظر چې دغه سی افتونه به موږ راشي دغه سی دغه به موږ راشي نو موږ څه کې سم تاوان د خپل حکومت وخت سره یا خپل چې کوم حکمران دی هغه سره خپل اسلام په نظر باندې تاسو څه څه ګورئ چې ټول ناول خو الله رب العزت چې کوم مال موږ راکړی دی المال والبنون زینت الحیات الدنیا دا مال او بچی چې کم دی ولادت دا دنیا زینت دی اوس دا وباګان چې کم دی دې لپاره موږ سلو شې زنه تیار او ټول نور په صدقه کو ا صدقه تو ترد البلا صدقې چې کم دی دې سره بلاوانی ختمیږي مصیبتونه ختمیږي نو کم خلکو لري چې الله پاک کاروبارونه ورکړي دي سرمایدار خلک یې صاحب استطاعت دي نو هغه بجې ټایم کې چوکې لګ د سور نکار اخلي او دا چې کم مال دی دا دی الله پاک په دغه کې غریبانو مسکینانو ته دی ورکړي ان شاء الله د دې دا مسله هم حل شي او الله پاک به چې کوم دا عالمی سطح باندې چې کوم امتحان په موږ راغلی دی د دې صدقو د برکت او الله پاک دا مسله حل کړي او چې څونه مسکینان دي غریبان دي نو دا هغه سره به یو قسمه چې کوم دی موږ همدردي وکړو ځکه قرآن کې وایي ومن احیا فکأنما احیا الناس جميعا چې تاسو د یو کس مدد وکړو هغه دا د سوچ د ټول عالم مدد وکړو نو دې سره به ان شاء الله پاک موږ خوشاله شي او دا کاروبار کې کوم دا اوس دا عارضی دی که یو دوه ورځې موږ څه کړو نو موږ ټول عمر دا پاره بچ کې دي شو که موږ اوس دا لالچ نه کار واخلو موږ چې نمو کاروبار هم نه مندو نو دې سره به یو چونکه حکومت پاره سره شي کولی سم رښتیا به سره موږ هم کوو نه څنګه اجي صاحب چې لکه مثال په څنګه کاري صاحب ویل او تاسو موږ چې کوم څه کوم دا په دا تاول پکار دي نه نو ازلما چې د سر لکه تاسو سره مثال د دې سره په کاروبار کې د خونې چې یوازې تاسو کاروبار کوئ د دې سره ډیر واړه کورونه چې د چا به سره په چیان وي د چا به سره ډیر مختلف خلک به تاسو سره کاروبار کوي نه نو د هغه چې کوم د لس پنځه لس ورځې کوم د غلې کنه نو هغه کې به څه وایي چې دې ته به په تاسو خپل تنخواګانې وغیرہ چې څنګه اسټاف کې هغه ته به ورته وایي که څنګه چلوي ځکه چې د یو مزدور گزاره چې کومه ده کنه بالکل تنخواہ
تر ټولو کاروبارونه زه وایم چې بھائی کم کم کسان دی سره کار کوي، لکه چې چا چا کاروبار دی، کم کم خپل کار کې لګي، کوئی دکاندار دی او کوئی ٹھیکیدار دی او په هر څه دي، خو هغه شان روټین دی چې لري څنګه مخکې وو. دا خو وباده ده، راغلې ده، الله رحمه ده. او څنګه چې قاری صاحب خبر وکړ، انشاء الله صدقې به هم ورکوو، او دې کې به مونږ دعاګانې غواړو، دې کې مونږ خلکو لم دوا ورکوو چې یاره دا څنګه حکومت مونږ باندې لګیا ده. دې وخت کې هغه هغه شی چې بھائی تاسو به کار بند کړئ، دغه دکانو هغه هم مونږ دپاره لګیا دي، عوام دپاره لګیا دي، خلکو دپاره لګیا دي چې بچ شي. لکه کاری صاحب څنګه حکومت هم د یو کې کې اعلان کړی چې زموږ د یو میاشتې بجلی بل نه وي، یو میاشت به زموږ جي زموږ د کورونو والا کری نه وي، یو میاشت لکه موږ به مختلف قسم امدادونه کوو. نو کاری صاحب دغسې څه وخت په اسلام کې چېرته راغلی دی چې موږ باندې دغسې څه وبا راغلی ده، او بیا اسلامي حکومت یا داسې صدقه د دې سلسې مثالونه موجود دي؟ د دې خو جي الحمدلله مخکې اوس په سرمایدارانه نظام دی، مخکې د خلافت نظام او خلفای راشدینو زمانه چې موږ ګورو، نو هغې کې باقاعده چې کوم دی د بیت المال نه د داسې کورونو ته به چې کوم دی عمر رضی الله تعالی عنہ دور تاسو وګورئ، د ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ دور وګورئ، هغې به خپله چې کوم دی شپې به ګرځېدل، د ورځې به ګرځېدل، دغه رنګې چې څه حالات بدل نو هغې به خلکو سره مرسته کوله. چونکې زموږ شریعت او اسلام داسې محدود نه دی چې په هغې کې به د یو مسلې حل نه وي. اوس اکثر خلک جی دا مسافحه شو دې باندې بد ګڼي چې بھائی سب وشي، نو د دې جواز هم شته دی. پرون جی ما یو حدیث کتو، د مسلم حدیث دی چې رسول الله مبارک ته د بنو سقیق قبیلې څه کسان راغلل، هغې وویل چې مونږ تاسو نه بیعت کوو. رسول الله مبارک خپل کس ولېږلو چې ده ته ووایه چې تا ته د جوزام بیماري ده، او تا ته زما همدغه سپایانه طیبانه بیعت وکړه، ته ما سره مه ملاوېږي. نو اصل کی شریعت کی اسلام ضروری ہے، دا سلام کول چې کم دے دا ضروری دے، سنت دے، مصافحہ دا مستحب عمل دے، فکر جی مونگ سلام لرے نظر سے کہو السلام علیکم، نو دے سر بھائی انشاءاللہ ماحول جو شی لک شان تکلیف پوی، نو بیا رسول اللہ بارو کوئی چی فر من المجزوم کما تا فر من الاسد، دا مجزوم دا سے تختے لگا سنگا چی تازو دا شیر نازمری نا تختے، یعنی بیمار چی کم دے مجزوم دا جزام یو بیماری ہو، بیا رسول اللہ بارو کوئی دا پارا دعا مویلا اللہم انا نعوذک من البرس والجنون والجزام وسیع الاسقام، دا جزام ذکر پکې راغلی، دغه رنګ دا تعاون چې کوم دی، بعض مفسرین وایي چې دا تعاون یو خصوصي بیماری وا، او بعض وایي چې نه دا وا، بعض دا مختلف زمانو کې مختلف اوقات کې برازي. دا تعاون چې کله راغلی عموم رسول الله مبارک وایي چې بھائی ګیدر نظام ساتي، کم دی کې چې تعاون دی ال تمزه، کم دی کې چې تعاون سره خلک درا تختی نه، مطلب ترانسمیشن ګیدر بن شي، ګیدر بن شي، یعنی مثال په تور باندې چې کم دی کې دا وبا دا هغه خلک دی هغه پر محدود شي، محدود شي، کنه او چې کم دی کې مثال په تور دغه د سم خلک، یعنی سم خلک او بیل خلک د خپل کې سپریشن کوي، بیل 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 اسلام کوم ګوره څنګه چې کاری شي وفرمایل چې تاسو می سرونه موجود دي، د رسول الله صلی الله علیه وسلم په زمانه کې هم دا سی وبا راغلی، جزام یو ذکر کو افه سیب چې دا سیم مال راغلی، بیا چې صلی الله علیه هغه چې کوم طریقې کار دی بیت کې هغه هم بیان کو. نو مونږ لپاره لکه نن وخت کې مونږ لپاره دا خبره ډیره لازمی ده چې یو بل سره لکه مونږ چې کوم ملاوی وو، دا بالکل کاری سیب فرمایي چې ضروری نه چې مونږ یو بل سره لاس ملو، کو ضروری نه مینا چې دا په زړونو کې پکار ده، او سلام او چې دې کړه دا په اسلام کې دا لاس ملو، دا لاس ملو چې دویمه درجه ده، دا مستحب عمل دی، مطلب دا چې د سنت چې کوم دی سلام دی دا غي جواب ورکول به واجب دی. نو بالکل څنګه چې کاری صاحب فرمایل په نننی پروګرام کې موږ سره چې د کاروباری خلک هم موجود وو، اج ولید صاحب هم موجود وو، کاری صاحب هم سره موجود وو، ولید صاحب هم سره په خبرو کې د کاروباریانو ته یو ښه پیغام ورکو، او په دا پیغام ورکو چې خپل کاروبارونه دي هغه محدود کوي او بند یې کوي، که بندول غواړي بند یې کوي. او یو خبره یې پکې بل وکړه، ټولو کې خاص خبره دا ده چې کاروبار په یوازې نه کوي، کاروبار کې تاسو سره مختلف خلک دي، د غریبې کورنۍ سره تعلق ساتي، په تاسو سره زندگی تیری، تاسو غیر تنخواه ورکوي یا دغه ورکوي، نو هغه هم جاری ساتي، ځکه چې که جاری نه ساتي داسې وکړي کنه که څنګه چې افسې مونږ ته وویل چې هغه یو صدقه وګڼئ تاسو، که نن نه ورځو کې تاسو چاله تنخواه ورکا د چا د کور کار مو چلولو، نو صدقه خو ورکول باید د مسلمان فریضه، د مسلمان لپاره یو ښه عمل دی. او غاری سے بدام چې کداسي وخت کوم باندې رالو، نو اجو سه سلم ویلي چې کزه
موجود ایمان په کوم باندې به عذاب ناراضي او کا زه ار کله نیما نو بیا تاسو استغفار کوئ نو زیات زیات استغفار کوئ کله چې تاسو ډیره ډیره مننه چې رالی او خپل قیمتي ټیم نه مو له ټیم راکړو او عوام سره چې د عوامو کومې مسلې وي د اسلام په نظر کې او د موجوده زندګۍ په نظر کې نو هغه تاسو ډېرې پخې طریقې سره باندې تاسو هم ډېره مننه چې ولید چې تاسو رالی زموږ په پروګرامونو شرکت وکړو ناظرینو داسې پروګرامونو سره چې کوم د اسلام د هغې موجوده موقع باره کې څه وایي او کار زمونږ ملک څه وایي په دغه ټولو قوانینو چې کوم په دې وخت کې رایج دي او حکومت زمونږ دپاره څه عمل کوي نو دا مونږ دپاره د زړه نه قبلول پکار دي د حکومت هره یو خبره چې کوم زمونږ دپاره او د دې ملک دپاره د فیدې بحث جوړېږي نو هغه زمونږ دپاره منل پکار دي د دې خاص پروګرام سره اکبر خان ستاسو نه اجازت غواړي د الله